غزل دی وایي ازل د خپلې برخې په سرلي را کړي دي وخت راله ګېډي ګېډي اصغي را کړي دي غرمې په سرو میرو مازدیګري مو ربغړي په شپو کې شوګیروله یې سویلي را کړي دي د درد څرکې د زړه د پرهرونو نه راوځي بېلتون هم ګزارونه په زړګي را کړي دي ګلونه د لاله او زموږ څیرې ګریوانونه مالیار نو موږ له څه ګلاب ریدي را کړي دي خپل هوش رانه می هوش دی د جانان غېږې لوړې ساقي سم می ورین شان کنډولي را کړي دي او په سرو غرمو په دشتو کې محبوب پسې ګرځېږو دا نښې نښانې کوم لیوني را کړي دي د وخت پرېکړې مو ځکه دي منلې په لیمو ویاړونه یې څه خپل او څه پردي را کړي دي شتمن وطن کې شته یو خو په ګېډه ماړه نه یو کارډونه د راشن WFP را کړي دي شتمن وطن کې شته یو خو په ګېډه ماړه نه یو کارډونه د راشن WFP را کړي دي او په سلي د وزیر اکبر خان ویاړو سینګاره وي نو سي د مکناټن رنګین غمي را کړي دي او چې ژوند له خندا شین شي پېښوریا ودانواله یون داسې ټکورونه مجازي را کړي دي ناصري صاحب غزل دی وایي دا غم د لیونۍ خو داسې دروند دی چې توبه او خړین کړی زما زړه و لړمون دی چې توبه د هجر بادامو مې سترګې ډکې کړي له شګو په څوکو د ازغو مې دا ژوندون دی چې توبه او د سپینو سپینو ویلو سر له داره پورې یوړم ظالم د زمانې داسې قانون دی چې توبه او مودي وشو د سپینو سپینو ویلو سر له داره پورې یوړم ظالم د زمانې داسې قانون دی چې توبه مودي وشو یو بل سره لیدلي مونږ نه دي په دواړو زورور د غم بېلتون دی چې توبه د هو او ښه لفظونه یې خواږه را باندې لګي خو د ده په خوله د هې نه مخکې نون دی چې توبه او د عشق امتحان به څنګه زه پېښوریا ورکم د درس بې کتابه سخت مضمون دی چې توبه راځه که نه راځه که نه راځه که نه راځه د جانان غمه دعوت مې د زخمي زړه قبلوه د جانان غمه جوګه دې یم د وړلو که لا نورم پسې دروند شي لرم درته پیاوړې حوصله د جانان غمه او چې ته یې نو ایله مې دغه نور غمونه کم وي بیا نه لرمه نور اندېښنه د جانان غمه زړګی ازاروي ګنې اصلي ځای دې همدا دی ته هم یو څه ناڅه خیال ساته د جانان غمه او څه پیټې نیمه لار کې څه دوستان را سره واخلي خو ستا په وړلو یې نه راځي واره د جانان غمه او متل دی چې په دوو ګوتو لمر کله پټېږي هر څو دې پټوم نو شیخ کاره د جانان غمه او له تا نه پېښوریا ودانوال ګیلهمن نه دی یوازې له صنم لري ګیله د جانان غمه د نورو شاعرانو د شعرونو لیدو لپاره همدا اوس د شیبه باران یوټیوب چینل ته لاړ شئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ د زنګ بټنه کېکاږئ او د خوندورو ادبي خپرونو څخه خوند واخلئ